ما انا بدي صفتو على بدي مو ثلاثة مرة تقولو لو وافيا كنت اصل لجوي في ده بس كم وافيا على بدي وقتي او ده اخو كم مومن جديد كم حالات جديدة اللي بشير لدي فيديو فعيلة قبل غريدة الاتيدي خلق رجالي كم بين فين وده كم اعترفت ده حالات رواندي ده اخو امن سيدي خرابون هو كيف خدا سيو مانگ من دوريات تري ويليشن كامپين سلسلے کے ما خام منز پس خبري مو کيال تي مروټي و خړا او اگے نو واپس را روانو نو چې څنګه مونږ یو ولا نه مول کراس کو چې سیکنډ مول ترالو نو التینا فائرنګ شروع شو نو چې څنګه مو بالکل مول ټرن کېدو نو اولنې فائرنګ هغه ټیم کې شروع شو بیا فائرنګ کنټینیو او زمونږ غاړې مکمل ټرن وکړو پزې بس دغه شو چې زما ډرایور هم ما طرف ته ځان او ورزو او زما ګن مینانو هم دروازونه لاندې په لاړو مورچې سنبالې ټینو بیا دې طرف نه دفاعي فائرنګ هغه شروع کو نو کافی ټایم پورې دا غي فائرنګ او زمونږ دفاعي فائرنګ شروع او موږ په نالو کې بیا پراته وو د خپل سکیورټي لپاره او بیا خیر شو الله پاک خیر کو یوس بای زمون د زخمی شو او هغه هم د الله پاک لک لک شکر دی چې ډیر سیریس زخمی نه دی خبر ال زخمی دی او بیا دا هغه ځنه مونږه اطلاعګانې هوکړي پولیس ته یو ځای بل ځای بیا د ماندوریا د مارتونګ او د کنکارا او سراوندینګ چې کوم ویلیجز دي دا غنه خلک رالو او بیا دا غنه په سکیورټي کې او په دغه کې بیا مونږ دا غزینه راووت نو دوه ځله خو زمونږ په کور باندې حمله شوې وه او هغه هم تاسو ته پته ده دا ځل بیا وشوه نو زما په خیال خو هم سټیټ فیلیور دی چې ناکامه دی سیکیورټي ورکولو کې خپل سټیزنس ته یوازې زمونږ خبره نه ده اوورآل سټیزنس ته دي او زمونږ ټارګټ کېدو خو زما په خیال زمونږ خو چا سره دښمني نشته نه داسې څه لینډ ډسپیوټ شته نه بل څه شته نو اوس ریس نو شو ویلی دی باندې خو پولیس انویسټیګیشن کوي هغې ته پته لګي چې د دې ریزنس څه دي یا دا اوسوک دا ټیررسټ وو یا بل څوک خو بهرحال افسوس مقام دی چې په داسې علاقې کې په سیټل ډسټرکټس کې او د ماښام په ټایم باندې سړی په خپل علاقې کې مومنټ نشي کولی افسوس پې کوو او د سټیټ د سکیورټي ته نو هغه کنډیم کوو نو تھریټس خو تھریټس خو مونږه ځکه څنګه شو ویلی چې ستاسو نه مخکې دا چې کله مونږ سیاست شروع کړی دی نو مونږ د تھریټس شروع شوي دي نو په هغې خو زما په کور حملې ما خو تقریبا 30-35 سال سرویس کړی دی زمونږ په کور چېرته حمله نه ده شوې نه داسې څه واقعه شوې ده خو چې کله نه مونږ پالیټکس شروع کړی دي او کله نه چې فیصل زیب ایم پی اے شوی دی یا زما زوی چیرمین شوی دی نو هغې نه پس زمونږ کور د حملې شروع شوي دي او چې کله نه ما په پالیټکس کې ایسا اغستل شروع کړي دي نو وشو نو الله ته به پته وي چې څه دي او بیا پولیس انویسټیګیشن نه پته لګي چې د دې څه کېدی شي او څوک کېدی شي بالکل ان شاء الله دا هو دا زما په خیر د دې ټولو موټیو چې دنو هغه دا چې موږ د کمپین نه اسار کی او موږ د سیاست نه اسار کی موږ د پښتنو سیاست کوو د پښتنو د حقوقو د پر आवाज او چته او زموږ د دسه ګروپ ټولګي سره تعلق ته چې هغه د پښتنو په خوره د پښتنو حقوق وړي د جنگ مجاري ان شاء الله زه نشم ویلې زه مطلب دا ځکه نشم ویلې چې مخکې زمونږ په کور باندې چې 2000 ټیکس شو نو دا هغې هم زما خیال ایجنسی ټول فیل شوي دي او هغې په هغې کې نه دي کامیابی شوي نو زه ایز ا انډیویژول څه ویلی شم چې څه ریزنس کېدای شي او څه کازز کېدای شي خو موټیو زما په خیال موټیو چې ده نو هغه موږ د پالیټکس نه لرې کول غواړي ترجمة